السلام علیکم زستا سرور ستاسو مرګری را دلی خان ته راځم شیشه باندې بیا نن نیخ پنیږی ما نن مونږ بیا یو داسې شین ماحول ته راوتی یو چې ډیر ښایسته موسم دی زیړ ګولونه دي شنه غنم دي ډیر ښکلي فصلونه دي نن ته جمعې ورځ ده مینهوالو او تاسو به په دې باندې لږ دغه شوی یې چې ته راچ ټی وی ویډیو لږه لیټ شوې ده خو تاسو خفه کیږی ما مینهوالو زمونږ کلیپونه به تاسو ته شعرونه هر څنګه قسمه خبر چې هغه به تاسو له مونږ درکوو خو زمونږ څه مسلې راغلي وې نو دوه درې ورځې مونږ په هغې باندې وو نو نن مونږ یو داسې قسمه شاعر له راغلي وو چې مونږ ډېر په ټکر وو او ډېر په دغه باندې وو مونږ ته ځکه چې هغه سو زمینداری ساده ماحول کې سو انګیج دی نو هغه سره ټیم نه میلاوېدو خو نن ته جمعې ورځ وه هغه مونږ له لږ ټیم راکو هغه چې دی نو بختیار یوسفزی دی هغه سره خوا کې واقف زمان ناست دی واقف زمان پسې خوانا لقمان خان ناست دی بیا ته بختیار یوسفزی نه دی مخته عادل خان ناست دی بیا مونږ سره یو بل ملګری خوږ رور رئیس خان ناست دی نو بختیار صاحب السلام علیکم څنګه چلې خیر دی خیرونه دي نو تاسو به زمونږ دی مینهوالو ته څه ډالی کوئ بختیار صاحب استانه زه یو بل تپوس کوم چې تاسو دا شاعری ته څونه ټیم نه کوئ دا شاعری په شوق زمانه بچپن نه هو تقریبا د 2003 نه شروع کړی دا او تر اوسه پورې لا لګیا دی بختیار صاحب تاسو څه خپل کتاب لیکل نه او کنه نه نجی زمونږ تعلیم بالکل نشته دی او دا ګرا کې ډټ کمزوري دی تعلیم نشته لیکل نه شو کولی بس شوق مې نه وته بس لګیا وي ستاسو په پټو کې بختیار صاحب تاسو تعلیم بیخی نه دی کړی او کنا سلک ډیر خو کړی دی یار بس کمزوره ماحول کې پاتې شو تعلیم را مان دي کوم دی نو پلار او رونو نو کړی دی غریبی وا او غریبی له کوم نه کړو ته تعلیم هغه دغه نه برابرې دی تاسو سره بالکل هغه نه برابرې نه مینوالو دا یو داسې قسم شاعر لمون راغلی یو چې تاغه تعلیم نشته خدا ته مزغو الله ول داسې مزغه ور کړی دی چې بس هغه اوس په تاسو په لوان دي تپوسونه کو چې تاسو سمینا کړی دا محبت کړی دی شاعران خو بغیر ته مینې نه محبت لکه شاعری نه زده کوي نو دا ستاسو په مخامخ پتی تپوس کو راځي بختیار صاحب تاسو دا شاعری ته مینې نه شروع کړی دا او کنه څه تغم او کنه څنګه یار بس دا خو زما شوق د بچپن نه شاعران به مې اورېدو هغې سره زما ډېر مینه محبت و بس بیا مې خپله شاعري شروع کړه ډیر خو ډیر خو بختیار صاحب ما ته خو پته را خو تاسو دې مینهوالو ته خپل تعارف وکړئ چې تاسو کار څه کوئ روزګار څه کوئ زما خو بالکل بس د بچپن نه د پلارانو نیکونو د وختو نه مونږ خپل زمینداری کار کوو خپلې ځمکې مکې نشته دی او سر په باغوانۍ باغوانۍ باندې په دیاړې مزدورۍ باندې کارونه کوو زموږ وکړو بختیار صاحب راځو خپل پروګرام ته توجه ورکو نو تاسو اوس پس شعر وایې کنه څه غزل به وایې او کنه څه روبایي به کوئ خو زما چې څونه ذهن دی نو چې د پښتنو پسې تاسو یو شعر او لاس نظم ووي نو ډېره مننه به وي بالکل جی ستاسو په دوا باندې د پښتنو ته به زه یو شعر ډالی کړم وي هر ملک کې اوسیږي خو عزت ته پښتنو دی هر ملک کې اوسیږي خو عزت ته پښتنو دی الله ول ورکړې بس طاقت ته پښتنو دی او یو غم چې پکې وشي ټول دی یو بل نه تاویږي یو غم چې پکې وشي ټول دی یو بل نه تاویږي یو بل سره په زړه کې محبت ته پښتنو دی او دیندار پکې ډېر شته دی رضا د الله غواړي دیندار پکې ډېر شته دی رضا د الله غواړي امید ساتم د رب چې جنت ته پښتنو دی او بختیار پکې پیدا يم پښتنو سره لوي شوی ډېر الله ډېر الله بختیار پکې پیدا يم پښتنو سره لوي شوی دا ځکه مې په خپله باندې صفات ته پښتنو دی وا وا ډېر مننه ډېر مننه موږ کوم کو تا ډېر غریبي دا هغه زمینداری کوي تاغې نه بغیر چې دینو تاغه ایسو امید او صدقه نشته مرګرو تاسو ته پروګرام زمون پر غونډې دو دی تاسو ته زما یو میسج دی چې یو بل سره مینه محبت ساته دنیا پانی ده ستاسو نه
پتلت لکی در تبیا یو میسج کوم زمونږ دا ویډیو لایک کې دا شیر کې په دې کمنټ شو کې زمونږ دا چینل سبسکرایب کې راج ٹی وی ستاسو نه زوس اجازه غواړم کیمرامین اسپندیار خان پرمولی.